دا ورو سوال کړی دی وی زما سره یو خیری جهت ته یعنی یو زید چې خیری کارونه کوي او زید ابو سریم نو پیسی ما ته ملاویږي کم خلق چې پیسی ورکی سه د خیر د کارونه پر نه هغه ما ته راجمع کی کله کله وزیدی سلو کوم چې زما ضرورت را پیښ شي نو زه د هغې نه پیسې ورکم بیا پکې سم دس چې کله زما پیسې زما لاسته راشي زه پکې واپس کېږم نو دا کار به جایز یو که نه وي جواب د یاده کې دا مسله که هغه عالم دی که مولا دی که عامي دی که جاهل دی که هر څوک دی دا خبره ټولو دپاره چې یو شی کله تاله درکړی شي که نه په دې چې ته امانتګر یې او تا ته یو ځای وښوی شي دا به هغه ځای ته رسی نو ته د دې ذمهوار یې او په دومره حدودو کې لګولی شي کوم حدود چې تا ته یې ښودی شوي دي لکه اوس یو سړی یو ځای کې کار کوي یو اداره کې کار کوي هغه خیری کارونه کوي د ثواب په نیت باندې او تا له ذمهواري درکړي چې ستا ذمهواري دا ده چې تا ته کومې پیسې رارسي دا به ته ادارې ته ورکړي یا په دې به ته پلانې کار کوي یا هغه ځای ته به وړي دلته به وړي دکه ستا ذمهواري ده ته امانتګر یې دا تا سره امانت دی دې کې دا نه ده چې راشي زه به ته نن ولګوم سبا خو به یې ورکم که نه خبس دا وایي سه مرم خو نه دا ډېره عجیبه ده مرم نه یعنې ده ته پته زه مرم نه او موږ به دې سې ووایو چې زه صحیح شو ته نن نه مري موږ لږ ساعت له ومنلی چې دا سړی نن نه مري ده ته یقیني څه خبر به راغلی الله عالم چې ده ته ګوره څنګه پته لګېدلی چې دی نن نه مري خو زه دې نن نه مري که مریم نه که نه امانت امانت وي په هغې کې ته د حدودو نه زیات تصرف نه شي کولی بیا ګوره چې یو سړی تا له امانت را وړي که نه تا سره کېږي عام امانت ته په دې کې اخوا دېخوا نه شي کولی نو چې بیا هغه امانت دې سي چې هغه د الله په نوم وي که دا پیسې والا پلانې ځان سره کېده دا د کوی دپاره دي د الله د رضا دپاره یو کس کوی وبس د هغې دپاره دا د یتیمانانو دي دا د جومات دي دا د لارې دي دا د کونډې دي دا د فقیر دي دا د ملنګ دي دا د زکات دي یاره زه یم چې په دغه شپه ګوره که سړي له خوب ورشي چې دسې امانت ته سړي سره پروت وي پوشتي شتي ګوره داسې داسې خلک شتي که نه چې د هغوی د سره دا یره نشتي چې له الله میني او زما سره به حساب کوي او یا ما نه به تپوس کوي یا به زه د هغه مخې را ورځم او بیا به خفګان اله تاله ډېر در شي چې کله یو سړی په دې کار کې واقعي او نسبتي دین ته کېږي دسې به کیم شتي ګوره هغه مخکې ورځو کې یو کس یې راټینګ کړی و هغه په جومات په دغه باندې په ګاډي باندې سپیکر لګولی ده موږ سره جومات ته واړه او سره هم دي ماشومانان دوه درې چې راګیر کړو هغه ماشومانو له دې اړي ورکول او د خلکو نه پیسې راټولول زه حیران شوم چې داسې خلک هم شته یاره سبا له چې ته الله ته مخامخ شي تا نه تپوس کړي څه جواب به ته ورکړي او له نسبت چې راویلې وایي زه چې دی وایي زه قاري یم هغه چې تپوس دي وکړه که لنډي صورتونه ور هم نه ورته شکل دې جوړ کړو او بل دای زموږ ملکونه خو خارې نه پرسان دی چې کوم ځای کې دې زړه وغواړي ډبې کې ده هلته جومات ته او کوم ځای کې دې زړه وغواړي هلته مدرسه ده بس اواز شروع کړو په سر پټکې کې ده او مزې کوه خو دا مزې وختي تور دي ته یو ورځ را روانه ده یوم یقوم الناس لرب العالمین کله چې به خلک د رب العالمین مخې ته ودرېږي او کله سړی په دې عوامو کې داسې خلک ویني د الله نه یېرېدونکي سړی ورته حیران شي زه یو پیر دلته یو دوکان ته لاړم ګړۍ مې اغسته په کې هغه هلک چې و ځوان هلک و سودی و نه ګړۍ ما د هغه نه راواخېسته هغه ما ته وي دا ریټ دی ما صحیح شو ما چې هغه پیسې ورکړې نو په هغې کې
لس ريال بات كيدو ولا سر لس ماتني وين سبا دا نوتو لنا تشيلي اكثر هذا كارد بانديان موبايل هذا مسألة نبيج ما سر ماتي نشتي لس ريال وموتي ما لس ريال باتي دلت كده كم سوق سبايكي كي أغلب أوركي وينا دابز تالاقور أنا كما نوخت أبو مهمدي وطب وس كم جي جرزي بدو كوينا نو ما يجدل تورك كنا خطات ما هو يجي لسه على ورك كذا أو يك بدك يدا ورك هو لنا مخ كي زمرشم الله وما نتبوسنا كي شتوي زمونجا مسالي دوم رديري دي جتبا كلا دام مكتوي دوم رديري لس ريال دي خدا دي دين دار سريد بار لس ريال نه لس حلالي نه دي لس حلالي چلا اللہ نے یہ ریدون کے سڑے اگر دادا چا حق نیشی آغستے آغا سڑے پا پردی حق بندے کا اگر حق دا اللہ دے اگر حق دا بندگانو دے پا دے زڑور ورزی چی سوک دا اللہ نے نہیں ری اگر چی سوک دا اللہ نے یہ ری گنا نو دے پا یو یو روپی کی پا انچے انچے زی کی دے حساب کتاب کی چی ما خبر چا حق نہیں پڑھ لے گا یعنی زمان بالاکو کی کو کوشش روانی چی پردے پسی سکی پردے پسی را گیر کی او پا دی لکا دی تا باتوری موئی سنگ می دلوی را گیر کو اگر زیمی تیونیو کنا سی شونن خود تا او گٹلا آخرت کی بس سکے کل چی اللہ تا مخامش نو چی کل تا دی او کار مشر کڑے شوی چی رور دا پیسی بتا لرازی دا به ته به پلاني ځي کې ورکې دا ته سره امانت دي نه وي زه صرف یوې ګېنټې ته قرض زره بیا به کېږدم نه یو ګېنټه نه لس منټو لی هم نشي اخیستی ځکه چې تا سره دې اجازت نشتی لس منټو لی نشي اخیستی لس منټو تا سره دې تا سره دې اجازت نشتی ښه او که چېرته ده دا پیسې واخیستې او پا دی کسی کمیز یا تیر آگئی او دی تا سو نقصان ورسیدو نو دی زامین او زموار بسو کی ایدی زموار بودا کسی زکر جدی زیاده کرده دی اوز که دی زیاده نوی کرده دا پیسی دی زن سر محفوظی خو دیوی او حادثه را گلی وی دن دا پیسی گلی وڑی شوی وی دی با زموار نوی زکر جدی امانتگر دا خو خیال کرده دی خوچی کل آگا پخپل پکی زیاده او کو نو امانتگیری دی دست شوا اگر ختم شوا من خو زموار امانتگر سڑے نگر زو امانتگر چیر اللہ نے یریدون کے دے اگر من زموار نگر زو خوچی کلا دی کس پخپل زیادے شورو کو بیا دے زموار دے ورسی دی بگنے